نن ما په اخبار کې داغه بیان کتلې کې دې شتا سره نظر هم تیر شي بیان سره وی چې نواز شریف زرداری اسفندیار خان او امیر حیدر ہوتی دی دې د هغه جایدادونو حساب کتاب ورکی چې کوم جایدادونه دي جوړ کړی دي بالکل چرتا حساب کتاب در کوم نن در په دې موقع په دې میدان حساب کتاب در کوم نن در کوم نن محترم پرویز خټک صاحب اول بز خبر حکم د خپل مشر استاد مشر دا اسفندیار خان کر نکو خان بارم خان دا اسفندیار خان نکو خان عبدالغفار خان باچا خان دا اسفندیار خان پلارو خان عبدالولی خان حکومت دے وسائل دا سرشتا لارشا او زور ریکارڈ را والا او گورا چدا خان بہرام خان سم رجے دا دو دا پاتی عمر بدی تیر شی پا پیادا گرزے دو خواہ جے دا پا ختم نشی چکم دا بارام خان بابا جے دا دو او بیا محترم پر ویس خٹک سے دخپل لیڈر یعنی دخپل کپتان دا عمران نیازی سے دا غب امرات دا کرد نکنو مخے دا غب امرات دا نکنو مخے دا غب امرات دا پلار نو مخے او بیا برات دا موے چی دا غب دا کرد نک سمرا جہدا دو او دا عمران خان سمرا جہدا دے دا غب دا کرد نک پا بنی گالا کے بانگلا وا او کدا دا عمران خان پا بنی گالا کے بانگلا دا دا غب دا کرد نک آف شور کمپنی وا او کدا دا عمران خان آف شور کمپنی دا او بیا مانلیم تا پوس کرے نے میں بیا بزا ہوئے ماں چھے کتا نوے کرے نو ماں بزاتی خبرہ نو کولا خوچی تا ذاتی خبرہ کے نو زبا ذاتی جواب در کوم زما تا پوس کے پرویز خٹک سے نو آورا زما شجرہ چھے لٹے نو زما نا دور نو مشر کرنی کچھے ہونا آگے نمو لہکر خان اگر مردان دی سبزو مشر ہو اگر دا مغولو پا وقت دا پختنو لخکر کولی زما دا کرنی که دا پلار نمو امیر غزن خان زما دا کرنی که نمو غلام حیدر خان زما دا نکر نمو خان امیر محمد خان زما دا پلار نمو محمد عظم خان او بیا برتو ویم پرویز خطک سے چه دا غلام حیدر خان بابا جیداد روارا که دا غد جیداد نظما جیداد کمو نما جیداد پا سیاست کی نلے جوڑ کرے که دا غد جیداد نظما جیداد سیوائی نما وما پا سیاست کی جیداد جوڑ کری او اس بتانا تا پوسو کم چه ترا ترخ پل کرنی کنو مخایا ترا ترخ پل نکلو مخایا ترا ترخ پل محترم والد سیبنو مخایا او ترا تووایا جستا دا محترم کرنی کنا تا تا سمرا جہداد پاتے لے او نن ستا سمرا جہداد دے اصلا حساب کتاب دے کزما دا کرنی کنا ما تا دا کرنی کنا جہداد پاتی او ما سا پیدا کرنی نی ما مطلب دارے چھ ما پا سیاست کے خلا نرہ کرنی او کا بلکس تا دا کرنی کنا سا پاتی نی او ننے پلازین دی مارکیٹو نیم دی باغو نیم دی جیدادو نیم دی سنیم آگانیم دی نو بیا صفا مطلب دا دے چی دا مال حال دا مشہران رو وطن نرے پا دے دا ان پا دیر سیاست کیوں پا دیر اوپا کے پیدا کردے پبل زکی نرے پیدا کردے او دا گزارش پا وطوکم چی ذاتیات مو آیا کہ ذاتی خبر کے نستا مازی دیر زیاد داغ دار رہے او ما پا دے مجبورا چیز استا دا مازی آگا پاڑے اس پڑھم کہ اگا پندے پرتی دے
کما یو ځل ستا د ماضي هغه پاڼې راس پړدلې چې کومې بندې پرتې دي نو دا خار خو پرېږده زما په خیال په مارکي شریف کښې به همدا ورځې نه ګرځې بیا به د شپې په مارکي شریف کښې ګرځې.